سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه ستاسو کوربه عظیم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، د کراچۍ په ښار لانډي کې موجود یم. د پښتو فلم انډسټري کې پسمار څو فلم سازان وي چې هغه فلم سازان پښتو فلم انډسټري تر اوسه پورې ژوندۍ ساتلې ده. په هغو فلم سازانو کې ارشد خان، شاید عثمان صاحب او له دې سره سره همداسې نور فلم سازان او ډایرکټران شته چې د هغو په کاوش سره پښتو فلم انډسټري تر نن تاریخه پورې پر خپو باندې ولاړه ده. د پښتو فلم انډسټري په حواله له ما سره پر څنګ باندې د کراچۍ یو ډېر تکړه او نرمند، یو داسې فنکار چې تر اوسه پورې د موبایل پر سکرین باندې په سوشل میډیا راغلی نه دی، ډېر تکړه او نرمند دی چې د کراچۍ له هر فنکاره پوښتنه وکړي هغه فنکار به د دې ځوان نوم لازمه ناخي. د دې فنکار نوم دی رحمان شاه خټک، لیکن مشهوره په شکرا دی. زموږ په پروګرام کې له موږ سره میلمه دی شکرا صاحب. تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې شکرا صاحب ته شراغلاس وایم. شکرا صاحب، السلام علیکم، ستړی مشه. وعلیکم السلام، ته په خیر راغلی. ستړی مشه، یو ځلې بیا ستړی مشه. ته دلته موږ ته راغلی، ستا عظیم بهیي ډېره مهرباني او ډېره شکریا چې ته زموږ غوندې اداکارانو خیال ساتې کراچۍ کې ګډ ګرځې. نو دا ستا ډېر ښه موضوع نیولی دی، یو ښه پیشکش دی، نو یو ښه خبره دی. شکرا صاحب، اول به دې ځای له راسو چې ستا اصلي نوم خو رحمان شاه خټک دی، دا شکرا نوم تاله څنګه راغی؟ دا خو ما یو کہانی جوړ کړه، هغې نوم تباشبین. ما کہانیانې کمې جوړې کړي، خو چې څو کہانیانې ما جوړې کړي نو ابل دوست ما وویلو دفتر نه مونږ راوتلو، زمونږ باقاعده دفتر ویو. نو هغه ته ما وویلو چې زما نوم به څه وي. هغه وایي ته نوم نخلاصې، نوم به درته زه کېږدم. ما ټیک شوله. نو هغه تباشبین کہانی ما جوړه کړې وه، نو هغې کې ما ته هغه ملګري وو چې ستا نوم به شکرا وي. نو ما دا څنګه نوم دی وای چې بس ته چوپ کېله، ستا نوم شکرا دی. نو هغه 15 کاله وشو، تر نن تاریخه پورې دا نوم ما باندې فلم انډسټري کې ټاپه ولګېدله، شکرا ستا نوم چلیږي. دی کہانۍ نه دا یو ډېره مزیداره کہانی وه، دې ته 2000 خلک راغلي وو کتلو ته. نو ډېره مشهوره وه، مونږ ډېره مزه را کړې وه. دا ګڼ خلک راغلي وو لرې لرې نه، ډېر محنت مو پکړې وه هغې کہانۍ باندې. کراچۍ په کومو ځایو کې ته دا لایو پروګرامونه کوې؟ بیسیکل خو مونږ مخکې کلفټن کې کولو. کلفټن چې کله اوپن وو هغه ټایم کې مونږ 10 کاله هلته کې کړي دي، 12 سال. نو دغه شانتي بیا هغه حکومت څه هغه راغلو پارک باندې دیوال یا جنگلو والا پارک یې لږ ښایسته کړو. پهله اوپن وو، بیا اوپن نه وو، بیا لکه دا ډرامې مرامو والا نه پرېښودلو. مونږ ځا ټیک شوله، بیا مونږ مړست لاړو ایل پارک ته. نو دا 15 کال شو مونږ ایل پارک کې ډرامه کوو. هر اختر لا، غټ اختر لا، 14 گز لا، ورکوټی لا، عوام ډیر زور فرمایش کوي مونږ ته چې تاسو راشي، تاسو مونږ وګورو، نو زموږ زړونو ته سکون ملاو شي. واحد تاسو اداکاران یې چې تاسو یو ښکلی ډرامه پیش کوئ، یو ښکلی لایف خلکو ته ښایي. اختر ورځو کې راځي، هر اختر ته مونږ راځو. نو دا د 25 سالو نه مونږ یو اختر نه بل اختر ته ځو، هلته کې پروګرامونه کوو. په دې لایو پروګرامو کې خپله تا سره فنکاران نور هم وي. په دې کې صرف ډرامه وي، کیسه وي، که ټنګ ټکور داسې یو شیان هم پکې وي، دا تفصیلات لږ را سره بیان کړه. نو لایو پروګرامونو کې مونږ سره هر شی وي. هر یو اداکار ته مونږ کہانی واورو، نو هغه په خپل انداز باندې هلته نه هغه پاټ کوي، خپل حساب کتاب کوي. نو پاسیږي څوک ویلن، څوک هیرو، څوک وکیل. نو خپل حساب کتاب سره هغه خپل رول برپور ادا کوي، داد ورکوي، انعامونه مور کوي. نو هغه واحد کیل دی چې کراچۍ کې دا واحد کیل پاتې دی چې دې ته مونږ ډېر سترګې غړو. هر اختر ته مونږ انتظار کوو چې دا اداکاران به کله راځي او دا کیل به مونږ کله ګورو. اچھا، په دې لایو پروګرام باندې سی کتونکي تاسو له راځي هلته دا لایو پروګرام ګوري، د دې څه ټیکټ میکټ وي او فیس وي کې نه وي؟ خبره دې په ګل بدله دي، هېڅ فیس نشته.
ایس ٹکٹ نشته دا د پنځش کالو نه کو مونږ اوس پوری چا نه فیس نه دی اخستی لاور تب کې تلیو بیا مراغلیو خو چې لاور کې مو ماحول ولیدلو سټوډیو ماحول می ولیدلو فلمی دنیا می ولیدل یو پر نه دو پر تلیو ما نو ما هغه ماحول نه اندازه واخسته چې دلته کې خپل زندگی خوارول دی نو دلته کې هغه حساب دی چې بایو سیاستدان ریبو په سیاست کې دغه شانت د مونږ انډستریم دغه شانت دی چې بل مخ نه ورګي مخ ځکه نه ورګي کا شهید خان دی ته لګ ورستو لاړ شه بدر منیر عاصف خان نیمه سره دی بدر بخت دا نور اداکاران ورسره وو نو اوس هغه بوډاګیان چې څوک چېرته لاړو اوس دغه شهید خان ارباز خان شهید خان ارباز خان نو دوتم دمونګه گزارش ته چې نوی کسان را پورت کی لګ چانس ور کی غولا نو هغه خپل ټیر نو خی پاکستان کې ایست ټیلنټ کمیونټی شاید خان نو یو فلم ملي دلو نو هغه کې دا ویلیو چې عجیزی لویا باد شهیدا نو فلم ته ځکه نه سلو ډیر غور فکر می ورته کولو نو څنګه را کوشي بوسکی جوړه یا چولی نو پسې په شونډې ګولیف سیګریټي تلیدار ټوپی وی بوسکی جوړی وی تلیدار سپلی وی اور یو کلاشن کو بی بیا راشی کیمرا ور مند تا ور اتاو کی وی اجیزی لویا بچی دا نو خپن شه شاید خان بای ته زما ورور ته زمونګه دا کاری خلک د سی اجیزی مونږ ته مخه چې دا اجیزی چرته کی ملاویږي نو خبره مند خفغان نه دی پکار یو زمونګه ډرامې کې فلمونو کې لفظ صحیح استعمال پکار دی یو ملګری تا یو مرستا یا غب غور کول دی نو هیرو تم دا پکار دی چې لک ځان باندې سخت وړي لک ویلن تم چانس ور کوي نو چې ویلن په خپل شي هیرو په خپل شي نو د فلم مزه به لاړ شي مین شی دی محنت د فلم کې مین شی دی محنت پیسې ولګوا خو چې محنت دی نه وی نو به فیل دی تا د نوی ټیلنټ خبره وکړه شاید عثمان صاحب په ملنګي فلم کې یو نوی ټیلنټ را مخته کړی اصغر چیما اوس یو نوی فلم چې کوم دی شاید عثمان صاحب په ډایرکشن کې تیار دی 25 تاریخ باندې 25 اکتوبر باندې به ریلیز شي په دې کې بیا هغه نوی ټیلنټ د ویلن په رول کې راوستي اصغر چیما او له دې سره سره یو نوی سیکنډ ایرو وقار جانی راوستي ل وقار جانی سره سره نوري خان په دې فلم کې سیکنډ ایروین راوسته نو دا نوی نوی کسان خو فلم سازان او ډایرکټران غریبان سیکم دی پښتو فلم انډستری تور کوي ته په دې کې سوای مونږ دا وای چې نوی کسان را مخ کی هغه هدایتکارانو ته دا پکار دی چې غبراوټ ته نه کوي او بلا پیسې د کمه لګي محنت ته پی زیاد کی اکثر ز فلمونه ګورم محنت معنی چی شهیدی محنت کی چی چیز دی څه د وکی محنت کی دا لګی ته یو کہانی یو جاندار کہانی جوړه کا یو دو میاشتې په ولګو دا نه چی یو ورځ کی دی وای کہانی دی او سبا په کہانی مده بای کار دی دا څنګه کہانی دی دا کہانیان نه چلیږي دنیا کوم دی تلاړه مونږه پښتانو آ خبره دی چې چین چړک پښوند کی د کله مینا کړی آو او ژوند کې مې یو پرې مینه کړې وه چې زده یو زینه بل زی ته تللم هغه زما د زندګۍ یو هغه خوشحالي وه په زندګۍ کې مې دومره ژوند تیر کړو اکه شانتې خوشحالي ما بیا په زندګۍ کې نه دی لیدلې او بیا چې هغې زینه را تللم نو هغه غم نه ما غټ غم بیا نه دی لیدلې نو دا زما یو خوشحالی موا او یو غم مو نو عباد دلری هر مسلمان او آخری کی یو شیر تاس و تعظیم بیدا سرگوڑان دے چوی ببر ببر سرونا وچو شندو تامی مگورا وی ببر ببر سرونا وچو شندو تامی مگورا وی که زب نن پزه جڑا ما وقتونا خانده ولی دی په آخر کې مینوالو ته که د څه پیغام په ذهن کې وي هغه بیان کړه نو مینوال دا دی چې ما ته هر سړی ګران دی چې کوم دی کې پښتون دی هغه ما ته نږدې دی هغه را باندې ګران دی که هغه جهانگیر خان وي که شاهد خان وي ارباز خان وي که جبول وي نو ما ته ټول اداکاران ګران دي
نو زما طرف نه ټولو ته اسپیشل دوا سلام چې شاید عثمان جانان فلم را روان دی چې الله دې ته کامیابی ورکړي. محنت به کړی وي وي ډېر غټ بجټ والا فلم دی او وي لس لاکه روپۍ په غانو ولګولې. دا هم یو غټه خبره دی, یو غټ موضوع دی. نو انشاءالله دې ته به ځو مونږ کتلو ته, انشاءالله دا به ګورو په ښار کې چې دا څنګه فلم دی. ګرانو کتونکو, دا و شکرا چې موږ له تاسو سره د ده تفصیلي مرکه وکړه. تر بل خوندور پروګرامه پورې مو پر لوی بادار سپارلی یاست. د خدای په امان.